سلامونه درنو لیدونکو، هیله ده تاسې ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. نن مو تاسې ته د یوې جنۍ په اړه په زړه پورې داستان راوړی. هیله ده تر پایه راسره پاتې شئ او زما چینل درسره سبسکرایب کړئ. دا ښځه وایي له کوم چا سره مې چې مینه درلوده له هغه سره مې واده وکړ. زه او حمید له یو بل سره ډیر خوشحاله او آرامه وو. ژوند مو په خوشحالۍ تېرېده. کلونه تیر شو خو مونږ کوم ماشوم نه درلوده، خو مینه مو یو بل ته د ذرې په اندازه نه وه کمه شوې. یوه ورځ حمید راته وویل که چیرې ستونزه زما وي او زما له امله مونږ د ماشوم څښتنه نشو کیدی، نو آیا ته به له ما څخه جلا کیږي؟ ورته مې وویل زه ستا شتون او مینه د دنیا په هیڅ یو نعمت هم نه بدلوم. موسکی شو، خوشحالي یې په سترګو کې له ورایه ښکارېده. بیا ما ورته وویل خو که ستونزه زما وي نو آیا ته به له ما څخه جلا شي؟ حمید وویل ستا مینه زما ژوند دی، که ماشوم وي او که نه وي نو ستا مینه خو شته. زما زړه هم آرامه شو. په سبا ورځ لاړو روغتون ته. خپل معاینات مو وکړل او د 2 هفتو څخه وروسته مې د معایناتو نتیجه واخیسته. حمید راته وکتل او د څیرې مې پوه شو چې ستونزه زما ده. شپې ورځې تېرېدې او د حمید مینه زما په وړاندې ورځ تر بلې کمېده. آخر حمید راته وویل زه غواړم پلار شم، غواړم ماشوم ولرم، خو له تا سره مې دې هیلې ته نشم رسېدی. غواړم چې له تا څخه جلا شم او بل واده وکم. ما هم ورته په خفګان او ژړا کې تېرې وعدې را یادې کړې، خو هیڅ یې ونه ویل او له ما څخه لاړ. څو ورځې وروسته چې کله زما او د حمید د جلاوالي ورځ وه، نو حمید ته مې یو پاکټ ورکړ چې پکې مې لیکلي وو لومړی د معایناتو نتیجه ولوله او بیا په دې پوه شه چې ستونزه زما نه بلکې ستا وو، خو زما مینه ستا په وړاندې ریښتینې وه. کله چې ما نتیجه له روغتون څخه واخیست او پوه شم چې ستونزه زما نه بلکې ستا ده، نو زه په ډېر راحتۍ سره له دې خبرې تېره شوم. هیڅ راته مهمه نه وه چې ستا له وجې زه مور کیدی نشم، خو بیا هم ومې غوښتل ستا مینه وازمایم، خو تا زموږ ترمنځ د تل لپاره جلاوالی راوست. نو درنو لیدونکو، ریښتینې او پاکه مینه د دنیا هیڅ یو آفت او مصیبت له منځه نه وړي. نو تل په خپل زړه کې ریښتینې مینه ولرئ.